السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. نن راځو د خیره سره په ایکسل کې ایکسل شیټ به اوپن کو. انزرټ خو خلاصو، انزرټ مې درته بیان کوي. نن د خیره سره راځو د پیج لیاوټ په لوري باندې. په هوم کې مې دا ټیبونه درته بیان کړه، دا کمانډز اور دغه رقم انزرټ ته رالو. په انزرټ کې مې دا کمانډز، دا بعضې کمانډ چې مې نه دي درته بیان کړي، دا په راتلونکي سبجیکټ کې بیا درته سبق کې درته بیانوم. نو دغه رقم پیج لیاوټ ته راځو. په پیج لیاوټ کې نن د خیره سره مارجن اور دغه رقم اورینټیشن، سایز، پرنٹ ایریا، بریک اور بیکګراؤنډ اور دغه رقم پرنٹ ټایټل، یعنی پیج سیټ اپ په باره کې نن بیان درته کوم. راځو د خیر سره اول مارجن ته. مارجن ګوره نارمل سایز، وایډ، نیرو او دغه رقم پر مور کسټم باندې مو مشکل کوو. دلته تاسو موږ ته راشئ چې د ستاسو د ټاپ د پیج ټاپ چې دی پر 0.75 باندې دی ولاړ دی او دغه رقم باټم یې هم پر 75، لیفت سایډ یې 0.7 دی او رایټ سایډ یې دی 0.7. یعنی زموږ د پیج ټوټل مارجن راشي چې دلته دونه قدر دی. مثال زه اوس ورته وایم چې د ټاپ مارجن دی مثال سی 3 انچز. څنګه زه اوکې کړم، دا چې زه کوم وخت وګوره زموږ د ټاپ ایریا چې ده هغه 3 انچه ده، اوس دلته نه معلومیږي. چې کوم وخت موږ کنټرول پی بټن و د فرنټ په ایریا کې بیا موږ ته معلومیږي. ګوره زموږ تاسو نیم، کلاس، رول نمبر چیرې لیکلي دي 3 انچز کښته لیکلي دي. ګوره په ای سی سره به برته واپس لاړ شو اور را به سو برته کاسټم ته نارمل سایز باندې به کلیک وکړو. نارمل سایز چې مو کلیک وکړي، اوس په کنټرول پی سره بټن ووهه. ګوره زموږ تاسو نیم، کلاس، رول نمبر، سبجیکټ ګوره هلته لوړ ښکاره کوي پر پیج باندې. او دغه رقم راځو اورینټیشن ته، یعنې دا ستا پیج ته څه رقم غواړې چې پرنټ یې کړې. که چیرې ستا لیټر داسې وایډ و برداره ولو پر پیج باندې، بیا به لینډسکیپ ور ووایه. او که چیرې داسې سیده ولو بیا پورټریټ باندې به کلیک وکړې. او دغه رقم سایز ته راځو. په سایز کې موږ اکثر وخت چې لیټر لیکو یا یو پرنټ راباسو، لیټر سایز زیاتر استعمالیږي اور یا لیگل اور یا A4 سایز. ځکه ګوره A4 سایز چې دی 8.27 ملټیپلای بای 11.69 باندې دی. اور دغه رقم لیگل سایز چې دی 8.5 ضرب 14 باندې دی. لیټر سایز چې دی هم 8.5 لیکن ضرب 14 دی. نو زیاتر چې استعمالیږي لیټر سایز یا او دغه رقم لیگل اور یا A4 سایز. او دغه رقم راځو پرنٹ ایریا. زه غواړم چې د ایریا معلومه کړم چې پرنٹ ایریا زموږ دا کومه ده. سیټ پرنٹ ایریا چې څنګه کلیک پر وکړې، ګوره اوس دلته دا د منتخبه سوې ده. پرنٹ ایریا باندې به کلیک وکړو. یو منټ ویټ، کومه چې کنټرول پی بټن و ورته چې نوځې په ای سی سره دلته تا ته لیکي هم در ښکاره کوي نه دی. اور یا د پرنټ سیټ اپ سیټ پرنټ ایریا کلیر. ګوره زموږ ستاسو پیج بیا موږ ته راښکاره کوي چې در کومه ځای پورې پرنټېږي. 8 پرنټ ایریا باندې به کلیک وکړي، کنټرول پی به ووهو. ګوره دلته موږ ته ډایرکټ راښکاره کوي. ون اپ ون پیج او دغه رقم ای سی څه وځو. دا خو موږ تاسو سلیکشن اخیستی و. د سلیکشن بغیره موږ تاسو د پرنټ ایریا په کنټرول پی سره ایریا به سلیکشن اخلو. د ایریا سلیکشن به واخلو. ګوره را به سو داسې ایریا به سلیکټ کړو. ایریا مې سلیکټ کړله
کنټرول پی به ووهو ګوره اوس موږ ته ښکاره کوي چې ستاسو سلیکټډ ایریا پر کومه ځای باندې پرنټ کېږي دا نښان یې موږ ته راوړي ګوره دا وینې داسې دا زموږ ستاسو پیج د دې څه شروع کېږي بیا راځه در دغه پوینټه پورې ګوره د دې ایریا پورې بیا د دې څه بل پیج شروع کېږي بیا راځه در دا ځای پورې ګوره دا زموږ ستاسو د پیج ایریا راښیي اول پیج دوم پیج زه پسې داسې مثال دریم پیج څلورم پیج دا زموږ ستاسو د پرنټ ایریا راښیي اور بریک پیج زه غواړم چې دغه ایریا دا کلاس نیم دی پر یو پیج راسي او دا رول نمبر سبجیکټ دا دی بیا پر بل پیج راسي بیا به راسي بریکس ته چې څنګه بریکس وکړي ګوره پر رول نمبر سبجیکټ مې کلیک وکړي سلیکټ مې کله رابسو بریک ته دلته به ولیکو چې انزرټ ته پیج بریک اوس چې کوم وخت زه د کنټرول پی بټن ووهم ماته به خالي رول نمبر کلاس ښکار کوي نیم کلاس ګوره او رول نمبر سبجیکټ به چیرې ښکاره کوي په دوم پیج باندې ګوره رول نمبر سبجیکټ پر دوم پیج باندې دا 2 نمبر پیج چې کوم وخت زه د پرنټ بټن پر ووهم په ای سی سره به ورته ووځو او رابسو برته د ریمو کول دپاره بریک ته او ریمو پیج بریک و چې کوم وخت د کنټرول پی بټن موږ ووهو ګوره موږ ته نیم کلاس رول نمبر سبجیکټ ټوټل موږ ته راښکاره کوي په ای سی سره به ورته ووځو اسکیپ بټن باندې راځو د خیر سره بیکګراوند ته زه غواړم چې یو بیکګراوند اپلای کړم پر دا پیج باندې نو رابسو پر بیکګراوند باندې به کلیک وکړو براوزر ته به راسو اور ډرایو ته به ولاړ سو فولډر پر فولډر کې به هغه پیج پر اپلای کو اوس دا یو پیج دی زه غواړم چې دا پر بیکګراوند باندې اپلای شي ګوره پر پیج باندې دا بیکګراوند چې دا اپلای شي موږ تاسو پر پیج باندې بیکګراوند اپلای شو ګوره او د برته د ریمو کول دپاره د بیکګراوند ریمو کول دپاره پر ډیلیټ بیکګراوند باندې به کلیک وکړئ برته به ریموو شي او راځو د خیر سره پرنټ ټایټل په باره کې به بیان درته وکړم پرنټ ټایټل موږ څنګه تاسو کولی شو چې استعمال یې کړو نو رابسو دې ایریا ته دلته به یې څه دی خط ولیکو یو پیج مثال دوم پیج دغه رقم دا زموږ ستاسو دوم پیج دی او دغه رقم رابسو دا زموږ ستاسو دریم پیج دی ګوره په دې کې به یې څه خط ولیکو داسې اوس راځو د خیر سره زه غواړم چې دغه نیم کلاس رول نمبر سبجیکټ دا دې زما پر هر پیج ټایټل باندې هیډر باندې اپلای شي نو څنګه زه کولی شم چې پر هر پیج باندې پرنټ کړم ګوره چې زه کوم وخت د کنټرول پی بټن ووهم زما پر د اول پیج باندې ګوره دا د سته نیم کلاس رول نمبر سبجیکټ لیکن چې زه کوم وخت دوم پیج ته راسم بیا نه ښکاري ګوره هغه هیډر زه غواړم چې پر دې دوم پیج هم اپلای شي پر دریم دې هم اپلای شي پر څلورم دې هم اپلای شي نه نو راز بسو دا ایریا بس دا هیډرز به مثال پرنټ ټایټل ته به راسو پرنټ ټایټل ته چې رالو پرنټ ټایټل چې مې اوپن کړي داسې یو بکس به تاسو ته اوپن شي ګوره را ټو ریپیټ ایټ د ټاپ یعنې زه غواړم چې پر د سر باندې دې د کومه را چې زه غواړم چې ریپیټ دي شي هغه به دلته وسلیکشن د ایریا ورکړم نو رابسو په دغه خانه کې به کلیک وکړو او د دغه ایریا سلیکشن به ورکړو یعنې دغه ایریا زه غواړم دغه نیم کلاس رول نمبر سبجیکټ دا زه غواړم چې دلته پر هر پیج دی اپلای شي نو اوکې به کوشش وکړو اوکې به اوس چې کوم وخت زه د کنټرول پی بټن ووهم زما پر هر پیج باندې به کلاس رول نمبر نیم سبجیکټ دا به اپلای شوي ګوره دا اول پیج دی چې زه څنګه دوم پیج ته واوړم ګوره نیم کلاس رول نمبر سبجیکټ دریم پیج ته ولاړم ګوره نیم کلاس رول نمبر سبجیکټ دا به پرنټ کېږي زموږ ستاسو ټایټل به پر هر پیج باندې پرنټ کېږي او د برته د ریمو کول دپاره د ختمولو دپاره به پرنټ ټایټل ته به راسو
او دغه رقم پر دغه خانه باندې چې څنګه کلیک وکړي د ډیلیټ بټن به و یا د بیک سپیس بټن به و سلیکشن به واخلو اوکې به کړو او زموږ ستاسو هغه پرنټ اوس پر هر پیج باندې نه پرنټېږي ټایټل څنګه چې د کنټرول پی بټن موږ ستاسو پریس کړو ګوره اوس به راسو دوم پیج ته ګوره نه پرنټوي هغه هیډرز چې دی هغه ریموو نو دا وګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسې نوي یاست زما په چینل باندې زما چینل د سر سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ